الرحمن الرحیم او د نن حکمت جګړه د تر ورسل شوا د یوتا په افغانستان په دریا سره ورسل شوا هغه اعلان کړو چې په درما ورځ بده آمند پر ابو بلال مجد څنګه په میرج کې دا جګړه رنج کړی و او ټول اتم ځای کوم ته کاسیا سی دی کا مشرون وی کا علماء دی دا ټول ډیر غشت وین چې نن ټول خلک شرکت پکې وکای او د آمند پر قسم قسم تجویزی نه خلک پېښل او مخکې له عمل میتوی کوي و د میجو ته په ځان ته کیم تجویزی نه ورکړي دی د دې امیدا هم چې تاسو بل ایو جګړه وروړي چې ټول اتم ځای سمرا مشرون دی دا په دا جګړه کې دی موجود وی کا علماء دی کا سیاسي خلک وی او بل میتا هم ته چې ان شاء الله د یو په ځان ته ټول سیاسي پته چې سمرا نن موجود وي هغه ټول دې سره اتفاق وکړو چې ان شاء الله دا د آمند پر کیم پروګرام د دامي تو جاری ستي مخکې دا پر دوینه دا من پکیمه طریقه میتو سه د حکومت نه میت مطالبه د سیمه دا علاقه کې امن روش ویل چې د خلک دې غټه غټه قربانای ورکړي او خالص امن د پر ورکړي چې مخکې دای هو ویل چې بدل علاقه کې قسم قسم تکلیفې نه لري مشکلات نه لري می د د پخلو بند وزیرستان ته خالی کای او د وچ د پاکستان کې امن رواله بیا چې می هم افسي سولا د وچ توالا کې کلیر دی د په حکم سره می جوړي خپل علاقه ته نن چې په وزیرستان کې وګورې ورزنا 28 دینې وی بلا تکلیفات وی بلا مسله وی می دا وړي چې دا امن می ته لګا سره چې اسلام آباد کې دای 15 علاقې کې دای او په پنجاب کې دای او په سین کې دای هغه نام نام د میشتارو کو میشتار پاکستانیو نی په کې امن د رکوړولې د می حق دای قانوني آئینی حق می دای دا خمه خارو کو د مونږ منون د مو مشرون د مو سیاسي خلک ورته نه امري دا هغه آئینی او قانون اسا خاصیت نه لري نه په یار په کټ کیږي نه هغه کیم چې سې کې وی نه هغه معلومات کیږي او هغه مختلف باندې می ته جوړای می درې اسد د امن دی په داله کې کې موارد چې د خلک ته دای امن ورکو امید پاکستان پاکستانی پاکستان د میر ملته پاکستان د وجود نه مشکله هاین کار نه کړه اونه د پاکستان خلاف به میر پاکستان د میر ملته پاکی میر لگا سرنګ چې میر پر داسه پاکستان د میر مل پر دا میستا پچادو چې دای میستا امن ورکو میس کې کیمه غلطه وی ان شاء الله میستی کوي وکی می د ریاست نه دا وړي جامونو خامه خرو کوي کامن درور کوي جامن د پورا می جرګي کې وخت جا جینا وی کیو او سیاسي پارټي او پرېسکان سنتینا ورګوډیا کنه بعد درې می اسلام آباد ته درې می اخر اپشن می دا چې دلته سمره دی موارد دې سره د می جرګي وشي چې دا امن په بارا کې می د خبره سره وي.